تدی بابا دی مست تا سو گوری کنا مونگ وای مونگ منزو نکو دعاگان امنا قبلی حدیث مبارکو کی رازی شپی تک کال بے منز کڑی یو بے نی قبل شوی اگا دا سی منزو نی خطا سو گوری سیدہ کورنو کی زوم دا زنانا نی زنانا دا مکسر دخشان منزو نکی رکو سجدہ قیام قیرت واللہ کو دا پسی طریقی تا سو گوری خام تاسو د خپل موزونه چرتا یو بل تواور وای کور کې چرتا راځم شه د خپل موزونه تاسو یو بل چرتا واور وای تاسو وروري دي چرتا دا ویډیو هم سٹارټ تا تاسو د بابا دی موز تم صرف ګورو زما د خبرو تم صرف وکې دي نن کم سړو ته وای خپل کور ته چکر لاړ شي کنه یا مسافر دی خپل کور ترنګوږي چې څنګه چې تاسو له موزونه درځي په طریقې نه پويږي د خپل زنانو د ماشومان موزونه زده کوي تپوس ته وګ چې تاسو له موزونه درځي کو نه درځي نہ رحمان نہ رحیم مالک یوم الدین دس دس الفاظ استعمال خا زکہ خو احادیث کے راضی چدا سی منزونا پزڑا کپڑا و پسخا بدبودارا کپڑا کی راو تڑی اور آغونڈ نکو دا منگزارا پا دی مخ بانی و رولی خا اغدا سی منزونی تاسو گوری رکو پکی نشتا پالا سانا سجدہ پکی پالا سانا جدا پکی وی سا ابیا منگوی زون منزون نہ قبلی او زم دعاگانی نه قبلی تاسو ګورئ کنه دا زما اوسه د مونږ حال دی دا مونږه الله ته نزدېکت باوجود د الله نه لریواله پیدا کیخه دا ځان نه ځنه امدان محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای نبی اسلام ته صحابي مخامخ مونږ کوي ور شوی بیا مونږ وکړه بیا مونږ وکړه دو درې پیری به مونږ بیا بیا وکړه زوم دا نظام ولی نہ برابری کی دا ویڈیو تا سو کد زوم دا نظام ولی نہ برابری دق زمون موز نہ دی خام دا ټول نمخ کی خمون دا موز الپاس سی گچای بای زوم دا موز سنگ دے ز اللہ تحکت پورتا کی گم بای زما دا سی نظام سنگ دے ای زما دا موز صحیح دے کو نا زما دا بچو موز نہ سنگ دی زما دا کور وال موز سنگ دے خز دا خاون نظر کی خاون دے دا خز نظر کی دا بچو دا یو موز چ زما تا صحیح نی بیا زما تا سن نور عمل دی مون نور کم یا پختو کی کاپر کون نکلے دا پنځه وخت مون چې زما اوستا نه قبليږي او زمون رکو است جدا قیام قرت ولاړه څنګه بګه سو الفاظ به بګه وي څنګه به وي دا زما اوستا صحیح نه کنا نو نور مو تا سو کو نور زما اوستا عملونه نه کم دي شته نور الله دې مونږ به ذکر نه مو تا خلاص یو د تلاوتونو نه مو تا خلاص یو د حج او عمرونو نه مو تا ډیر پکې خلاص یو کنا نور د جهاد و غیره دا غلاډيري وګدی وړې لري خبرې دي دا یو مونږ را سره دی چې دام د قشانی نو تاسو راته وای دا مونږ بالله قبول کی نو برای مهربانی په مونږ باندې مهنت کوی او نن سبا خو ډیجیټل دور دی موبایل ویډیو باندې ډاونلوډ کوی او د الف نو وای دی پوری مونږ با توي مکمل طریقه به د مانځه خی صحیح ده نو د خپل مونږونو احتیاط وکي ګوره قیامت کې بلاولنه حساب د مانځه کی ښا چې دا صحیح ټول عملونه به صحیح او چې دا خراب ټول به تباہ بربادی دا آغا سسٹم دے کنا دا غنمو دا پاس چی کم مین غنمی دا پاسا نا مون دا سی یو اہمیت او یو حقیقت لری خوا نو گورا چی مون نمسی نی کنا یو ملگری ما تا مون را لے گلے او 63 تقریبا 70 سالو مریو او تحیت اللہ و صلوات دا بگی دا سرنو اللہ دی بگو ما جناب پخپل منزون محنت پکار دے خوا محنت پیو گئی